الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل أَلَمْ يَجْعَلْ كَيْدَهُمْ فِي تَضْلِيلٍ وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ تَرْمِيهِمْ بِحِجَارَةٍ مِّن سِجِّيلٍ فَجَعَلَهُمْ كَعَصْفٍ مَّأْكُولٍ دَ إِسْلَام خُغُرُنُ دَ رَمْضَان پَ دَرْس کی اختتامی درسنو کی دا خبرہ منکڑیوا چھے انشاءاللہ تعالی دا اختر نپس دا جمعی پشپبا دا نبی علیہ السلام دا سیرت پبارکی درس کی دا غی معلومات با حاصلی گی نن دا اختر وم ورز و شوال دا شوال وم تاریخو دا آتم شوال شپا دا 1431 ہجری دا دا نبی علیہ السلام دا ہجرت تقریباً سوار لسوا او یو دیر شکالا سدا پاس میاشتی ورز دا اوشو تاریخ دا اسلام او سیرت دا نبی علیہ السلام دا داسی او عظیم موضوع دا چه دا قرآن تفسیر او وضاحت پا دیر و زینو که پا دی سیرت بانی موقوفی او پا دی بانی بناوی لکه دا کم سورت چه منگ اولوستو اللہ رب العزت مختصراً اشاره کئی علم تر کیف فعل ربک بی اصحاب الفیل آیتاسو نگور حتیانو والا سر اللہ سنکار کڑیو دا حتیانو والا خودیر دی دیکھ یو عظیمی واقع تا اشارہ دا دارنگی اصحاب الاخدود قرآن سورة البروج کے ذکر کئی خندکون والا سرماسنگ کار کرو خندکون والا سوکو دا قرآن دا دے زنو سورتنو آیاتنو دا وضاحت دا پارا تاریخ ازدکول دا لازمی دی دا قرآن دا ازدکڑ دا پارا دا دے وجن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرمائلیو انما ینقض الاسلام عروتن عروتن من لم یعرف الجاہلیت و نشأ فی الاسلام اسلام کڑی کڑی اغا خلق ماتی چی سوک اسلام کے پیدا شو او لوی شو دا جاہلیت او دا تاریخ نا خبر نوی چی مخکینی تاریخو نا چاہتا نئی معلوم نا آغوی او دا جاہلیت پتو اور تنی نا اکثر دا اسلام کڑی آغوی ماتی کی دا تاریخ پا بارکی علماء عمرونا صرف کردی عمرونا تاریخ ابن خلدون ابن خلیدون تاریخ تبری دا البدایا والنہایا تاریخ بغداد تاریخ دمشق دارنگ سیرت النبی سیرت ابن حشام یو یو کتاب پا دے کے اتلس جلدہ شل جلدہ پنزلس جلدہ چدا دا غین یو جلدے صرف انسان دیتا سو چکی چدا یو جلد کتاب لکلے کی گی پا دے بانے دا انسان خولا وینس اوچی گی و سرپ کی گی سمر وقتون پا دے بانے لگی گی دا انسان ورزش پی پا دے بانے شو گیری گی اتلس جلد یو یو کتاب دا علماء صرف پا دے تاریخ لکلے بیا تاریخ پا دے دور کے دا سی نسیم منسیہ گردے دلے خلقو حیر تیر گردو لے خلقو سران دا قرآن دا ترجمے وقت نہیں دا سادہ حدیثو دا ترجمے دا زدکولو وقت نہیں نو دا غا مفصل و اگدو تاریخونو دا کتلو وقتونا دا غی دا زدکولو دا وردلو وقتونا دیر کم بی بہرحال علماءو لوی مجاہدے کڑوی پا دی عمرونا صرف کڑیو حبتواری دا یو درس بی چی دا دیر متعلی خلاصو نچوڑی دا قرآن دا تفسیر او دا وضاحت دا پارا
د نبی علیہ الصلات و سلام د زندگی د پیجندلو د پارا د مخکینو قومونو تاریخ زده کول د غوی د هلاکت د اسباب و نزان بچ کولو د پارا چې کم قومونه په کم اسباب خلاصي او پاغه باندې عمل کولو د پارا دا سیرت او دا تاریخ بیانیږي. د الہ العالمین په دربار کې سوال لې چې الله د خپل رضا ذریعہ وګرځي او د قران د حدیث د پیجنګلو د معرفت او د خدمت د پاره لوی ذریعہ وګرځي. تاریخ کوم لیکي تاریخ تبریش او نور ته تواریخ شو ناغوی دا ابتدا نه شروع کړي را ابتدا سمانا چې لاسمانو نظمه کې نوې پیدا انسان پیره نو پیدا اول ما خلق الله القلم د ټولو اول الله قلم پیدا کوي اکتب وی اولیکا قلم وی الله سولیکم وی ما کان و ما یکون اغه تاریخ دا اغه زینبی ازمکی او اسمانونه او جنات انسانان آدم علی السلام داغه بچی کدا بیانونو پدې ډیر لوی زندگی لګي او زمونږ بدومره زندگی وی یا بنوي نو سو جلدونه هغه ما پرې خودل دیو بل زینه تاریخ شروع کو سیرت د نبی علیہ الصلات والسلام زکه د آدم علیہ السلام تاریخ او بیا د نوح علیہ السلام ابراهیم علیہ السلام د هر یو نبی د قوم حالت او داغوی ناغه ډیر وخت غواړي ډیر تفصیل غواړي نو مختصر طریقې سره د نبی علیہ السلام پیدایش داغوی ماشوموالی داغوی ځواني داغوی د وحی حالت داغوی جهادی و غزواتی سفرونه په دنیا کې انقلاب د صحابه و مهنتونو کوششونه او مونږ ته اسلام را رسیدل او دنیا ګډ ګډ ته خورېدل خو د نبی علیہ السلام د پیدایش نه چې شروع کیږي د نبی علیہ السلام پیدایش چې شوی دی په دې کې د علماو قولونه دي چې انشاءالله رستو به د هغې تفصیل ذکر کیږي. یو قول دار چې عام الفیل په کم کال باندې چې ابرهه تیان را روان کړي وو د بیت الله دورانولو د پاره پاره کال باندې نبی علیہ السلام پیدا شوی دی یا دا غینه چند کلونه مخکې چې هغه تفصیل د اقوالو به انشاءالله رستو ذکر کوم. خو چې کله یا عام الفیل دی یا د عام الفیل نه څه وخت رستو دی نو دا عام الفیل پی جندل غاڑی اور دے لگ وضاحت کول غاڑی کم صورت چی مال استلے و پاگے کی چی کم تاریخ تے اشارہ وا دا نبی علیہ الصلات و سلام دا پیدائش دا دور نا لگ مخ کے سو بادشاہان تیرشیو پاگے بادشاہانو کیو طبع ابی کرب دایو بادشاہو دا دو دور حکومت بیار د مدینی طرف تراتلل د مدینی په خلکو باندې تیرېدل دا توبای ابی کرب چې کله او شرقی طرف ته د جنگونو د پاره روان شو په مدینه باندې تیرېدو چې کم د نبی علیہ السلام هجرت گاوا په دغه علاقه کې خپل بچی پرې خورو چې مدینه کې د خلکو سره ته اوس او د دوی حالات او د دوی اصلاح کوه چې کله دا توباره واپس شو د د زوی چا په غدر او دوکه باندې وجلی وو نو د دغه ځای نه قصد وکړو چې مدینې والا به ختموم د دوی کورونه به ورانوم او دوی به ذلیل کوم یا دا وجوه مدینې والاو سره د جنگ کولو. دویمه وجه ابن اسحاق رحمه الله ذکر کوي چې کله د دد فوج نه یو کس د یو مدینی والا د باغ نه انګور خوړلی دي هغوی قتل کړی دی په دې باندې غصه شوی دی ویل دې مدینی والاو نه به زه بدل اخلم یا چې کله د سبا بن راشلېدو قوم سبا خورېدل نو دا توبای حمیری و توبای ابی کرب دام دا آغی ترونو زامنو که یو دا ترو زیو چه ده یمن تا تلیو زنی دا ترونو زامنی مدینی تر آغیلی اوس او خزرج
یهود و دوی سر جنگون کل دید خپل ترونو د زامنو د امداد د پار را غلی ده او جنگ کولو د پارا د دشمن سر دا دو دره وجه علماء ذکر کهی چه دا جنگ کولو د مدینی والاو سر چه کل دا اراده کلا نو دا یهودو سمسر را دو گورا د یهودو یو دو هبران علما هغه تر اولاندې شو ورته چې مونږ تا ته یو نصیحت کو استاد خیرخواهی لټو ویسدی وی دا زه د نبی علیہ السلام هجرتګارا د دې بیزتی مکوا د خلق موجنا اور دې قدر وکا دا هغه یهودو علما د خبرو نه ډېر متاثر شو او دا قتل و غارت دا غیب زیبانی دا دغا خلق و اکرام او دا دوی عزتو کو مکی طرف تا بیا روان شو مکی تا چکل زی پلارا کی دا حزیل قبیلی سکسان ورلل ورطوی تو خاسم جنگونو پس گرزی خویو دا سی زیدر تا خایو چا غزم ملغلرو جواہراتو نا ڈک دے وی کم زیدے وی بیت اللہ پا مکہ کی پدی دیر بادشاہان انبیاء شاہان تیر شوی دی پدی کی قیمتی ملغلر خاکی دی دوران کا اغبت ازان لحاصلی کی وی خان ارادے اکللا خوچ کم دی یہود اغد و علماء و اغوین مشورہ طلب کللا چی دو حزیل قبیلی سکسان ما تدا سے مشورہ را کئی او حالانکی ردیخ پل خیال داو دری حزیل قبیلی چی ردیک بیت اللہ و رانولو پسی سوک شوی دی ناغا اللہ تبا کری دی ندا تو بابم دا دیر و رانولو پسی روان شی ندی با اللہ تبا کی منگ بات اخلاص شو آغا حبرین دا یهودو ملیان ورتوی چی خیال کوا دا دا اللہ کور دے اللہ تا دیر عزت مند دے او که چرته کتا د دې د بیزتې اراده وکړل نو چرته خلاصې دې نشي لوی عذاب کې واخته شي وی ښا د حزیل قبیله هغه کسان راوغختل چې چا ورته دې حمله مشوره ورکړي و داوی نه لاس او خپې کټ کړل خطا سماتا چا چې دا سکړي دي د الله د کورونو دورانولو دا اللہ دا عزتمند رو بیزت کولو ارادے چی چا کری دین آغا اللہ زلیل کری دین مکی تا لاڑے وی سو کما وی خلق چل تا سکی تواف کا ویخت کٹ کا حدیو قربانیو کا دا غا خلق و عزتو کا دا طبا ابی کرب چلاڑے توافو نے شروع کلل دا آل تک ویخت کل کلل پا خلقو بانی گبینونا قسما قسم خوراکونا خوب کی وینی چی دا اللہ بیتو با اللہ دیکور تا یو غلاف واغندوا واغستوا یو قسم کپڑے جوڑا کللا وید دین احسنا بل قسم وید دینم غورا نو اول من کسل کعبا تو با اغا انسانو چی اخو رانولو دا کعبی دا پار روانو یادے د بیت الله اول غلاف هغه جوړ کړو د مکی دا بیا خپل یمن طرف ته روان شو او د خپل لخر سره او هغه د یهودو دو مليان سره یمن خپل کلی ته چې داخله دل نو قوم وتا موږ نه پریدو وتا خپل دین بدل کړي ورته یې ما چې کم دین راوړل هغه حق دی مورخین لیکي چې دوی د حقانیت او د باطلیت یو نخو او یو اور براوتو چې کم به حق پرست او بچ کېدو باطل پرست به سيزو مظلوم به خلاصې دو ظالم به ختماو قوم ته کې تاسو رښتینه دي اور ته به دواړه مليانم ټینګيږي او زمون کسان بم ودريږي دغه هبرین کې ناستل هغه اور رالی یو پرې منډه کړل خو بیا ته هغه اور په تیر شو او دوی الله د سوزولو نه بچ کړل قوم تا پتا اولا گی دلا چی دا دین پا دغت دور کی آدا حق دینو اکثر و خلقو دا تابیداری اکلالا دا دوی پا دغی علاقه کی یو کورو رعام یا رسام بے ورطوائیو دا غی پا خواه که بے
ساروی علالول نظرانی بے پیشکولی دا علماء ورطوئی دا دین چه کم آوازون راخی جی دا شیطانی حرکت دے منگ تا اجازت راکا چه منگ دا ختم کو آغا طبا ورطوئی استاسو اختیار دے آکور چه کل لڑول دے آغین تک تور سپی راوو تو شیطانو دا خلق و عقیدی خرابولی ندغا طبا یو مسلمان انسانو علامہ ابن کثیر البدایہ کے ذکر کئی لا تصب طبان فإنه قد اسلما طبا پس کنزل و بدر دے موائے دے اسلام قبول کرو دا ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر روایت باندے لا تصب اسعد الحمیری فإنه اول من کسل کعبہ دے اسعد حمیری پس بدر دے موائے اول کعبی تا غلاب دو اغسطے ہو او چه کل ورطا آغا یهود ویلیو دلتا با آخری نبی رازی دو دیو خط لکلیو یو دا شیرون پکیور کریو شهد تو علا احمدا انہو رسول من اللہ باری انسیم فلو مد عمری الى عمری لکنتو وزیرا لہو وابنام وجاہتو بسیف اعداءہو وفرشتو عن صدرہی کلہم گواہی کوم پا دیبانے چی احمد دادا اللہ رسول لے خیستا طبیعت والا خیستا اخلاق والا فلا مد عمری الى عمری ارمان چی زما عمر دا دا عمر پر اگد شوے دا زبر دا امدائی وزیر جوڑ شوے او دا ترز بچے وے جوڑ شوے اما بر دم رستا کڑے وے و جا تو بسیف آداہو پا خپل تورو میرے دا دشمنان سر جنگو نکڑی وے او د در سنین و ما هر یو غم او هم اغا ختم کرده وی انصارو نسلن در نسلن دا اشعار یا دول او ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا یا کتابتن یا دغشان لسانن راو رسیدل او نبی علیہ السلام تا دا طبع حمیری سلام او دغ اشعار نبی علیہ السلام ور تا دعا کرده امام سحیلی ذکر کئی چه ابن ابی دنیا پا کتاب القبور کی ذکر کری دی چه یو قبر پا صنعا مقام کی اوکا نستلے شو او پاغی کی دا قبر سر تا دا سرو زری و تختی و پاغی دا لکلیو چه ها دا قبر لمیس و حبا ابنت طبا دا دا لمیس او حبا دو جی نکی دی دا اگوی قبرو ندی او دا طبا حمیری نونوی وَهُمَا تَشْهَدَانِ اللَّهَ إِلَهَ إِلَّا اللَّهَ وَحْدَهُ لَا شَرِيكَ لَهُ اذا دوارا دے گواہی کے جدا اللہ نہ سوا بل سو کو مشکل کشاو حاجت روا نشتے دے مانا دیم مسلمانوں نونیم پہ اسلام او توحید بانے تلے وے دا توبہ حمیری وفات شو دا دن بادشاہی دا دو زوی حسان ابن توبان اسعد تا پاتے شولا او دا دو چکلا دتا بادشاہی حوالہ شوا دسر عربو سے زیادتی کریو دو فوراں فوج کشی اکلالا او رازی دا عربو عجمو بانے حملے کو دا یمن نا حمیر قبیلے دازان سر روان کل پلارا باندے دا دے حسان رو دا عمر نمو دا حمیر قبیلی سکسانی دی رور تا وی چیستا دی رور پا مونگ بادشاہ شن اوز پا زور بانی کرے یو بانی پا یو ملکم برخیجے وکل پا بل ملک کتا یو احسانو کو دے دی قتل کو مونگ بتا پا زان بادشاہ کو واپس با یمن تلار چلو دی جنگونو نبخلاش شو عمر چکم دی درورو اگا دا خبر خوخ اکلا او بس دا خپل رور دا قتل اراده اکلا دا بدائی خو نری ذکر کری لیکن نور مورخین ذکر کری چی کلا حسان خبر شو چی دا رور ما وجنی نوی رور دا سی بدا تا بادشای پریدم وجنمی ما اگوی دا سی نکی شاید بیارا نوالی یو مقام تا ارسی دا خپل رور قتل کو خود دا قتل بارکی و تا یو کسو زارعین اگوار تویلو چی دے ما وجنا بیا برتا مشکلات پیشی خوب بلی حرام شسا شعر متویلیو علام یشتری سحرم بنومن
سعید من یبیت قریر عینی فام یا حمیر غدرت و حانت فما زرت الالہ لزیر عینی وی خوب بدر استرگو نو تختی داسی مکوا آغا منع نشو خپل رور حسان قتل کو او یمن تی خپل فوجونا دوباره واپس راوستل خلق خوشالو کیو دل خوب نواردو ٹول اشپا وجاغ سے ناستو طبیبانو نے تو پوسنو اکلل دمولیان نے معلومات اکلل آغوی ورطوی چاچی زیادتی سر قتل کرده اللہ دا آغا خوب حرام کرده چاچی خپل رشتدار وجلے ده نزمنگ پا دین کی پاغبانی اللہ خوب بن کرده دوی خواه ما خدا چل کرده ده خپل رور می وجلے ده خوی چاچی دا مشوره را کرده بزن پریدم یو یو بی راوستا آغا بی لالاو ختماو بی داغه زارعين ته خبر اور رسیدلې وتا و ما خو ته خط لیکلې او اشار مې ته ویلو هغه معاف کو دې حالت کې د خاندانی چې کم بادشاہي خاندانو داغه نه علاوه یو بل سره یو لخنیا زو شناتر ورته ویلې کېدو اگر اپاسه دو او په دې عمر حمله وکړه بادشاہي د یمن ته واغستلا او ترویش کالو پوری دی بیا بادشاہو خو فاسق فاجر انسانو تر دی حد پوری فسق فجور کلو چکم شاہی خاندانو دا غوی با زامنو شہزادگانو غوی بی راوستل او برسر عام بی اوی سر بدفیلی کولا پا دی حالت کی شراب بی اسکل او ایچ سبا دا معشومانو سر زکب بدفیلی کولا سبا دی بادشاہان نسی جستر گی ولو اس نخکتا کم چکل زو نواس د دغه حسان رورو چې کم مخ یو جل شیو خبر د تر اوره سیدلا یو حسین جمیل الکو د چې کله د بادشاہ دا خط ولیدو قاصد ولیدو و دې خو زما د بیزتی اراده کړي ځان سره د خپل کې پټه تور او تړل چاړو چې کله دې आवाज شو شراب مراب اسکلی دغه الک چاړو را بار کړل فوران په ور ټوپلل او دا لخنیائی قتل کو سره تی کٹ کو او چکمہ دریچکی او پا کلکی کی بده پس دا فحاشی نخکارا کی دو مسواک بخلوی کی وحا چیزا فارغ شو نو پا آغا کلکی کی والا سر دا سکی خود او دا آغا زینہ دی رابار شو چکل رابار شو ناغا با چکم دروانچیانو درباریانو اوی بخاندل ایابی سن امرتبان یا قسم لخاندہ بکولا دوی تاسو ولک سات پس بره ته پتو لګی چې چل شوی هغه چې بره وکتل چې زمونږ بادشاہ فارغ شوی دی بادشاہ سر پروتو پکړ کایږي د منډې کله هغه واپس ورا منډې کله راټینګ کو وې دې د پارم نه راټینګ کله چې طاقتل کو وې د ځوان بچي موږ د فاسق فاجر بادشاہ نه خلاص کړو او موږ د پار بل سو کې دین شستانه علاوه بادشاہ ته زمونږ بادشاہي زونواس د دومره دور نه راتیر شو دی الله په دغه دور کې بادشاہ شو او دا زو نواز هغه انسانو چې د خندکونه کنستلی او د بیا مسلمانان سوزولیو دغه حالاتو کې رده بادشاہی چلیدلا د نصرانیت دور عبد الله ابن سامر او نصرانیانو کې یو لوی عابدو فیمیون او صالح دا دوه کسانو چې نصرانیت کې ډیر لوی عابدانو د عربو بانډچانو یو قافلی دوی قیدیان کل نجران تے او رسول آل تے خرس کل چکل دوی خرشو فیمیون چی چابانی خرشو دو دش پی عبادت کاو اغا سید اخپل سردار بو تا قتل حیران بو او دغا سردارانو نجران والا با یو اگدق جورو داغی عبادت بے کاو دوونو عبادت کاو دور توی جنابا کچر تکی احوالان کی دوی با مستجاب الدعوات و دعا بے کولا اللہ با بیماران رو قول دیر کارون با اللہ رو دوی پا دعا بانی سر کول نا سید تاو اخپل سردار تا چی تاسو را کم طریقه کوئی تاسو پا باطلی او کما تا اجازت را کوئی زب دعا کم او ستاسو را کم او نا چی دا دا با جرل نعوزی ختمی گی با آغی بے کدا دی اکلال منگ بستا دین قبول کو الله ته پموس اودر دو داس یو سیلې حوارا لا غوونه جړلنه الټکللا خلق نصرانیت کې اورد دین طرف تمایل شو داخله دل شروع شو
عبداللہ ابن سامر ام دغه راہب پا خبر بانی یقین کلو اعتماد کلو او خلق چکل مسلمانان شو پا کثیر تعداد سرا دی زونواز اغ دینو دا قجرو دا ونو عبادت پری خودو دو خاز ما پا ملکی او دا خبری و چلیگی وی خندکو نو کنی اورونا پا که بل کئی آغا خندکو نو کن استلیشو اورونا بل شو او چه کم تاریخ علامہ ابن کثیر ذکر کردی دی حتی قتل قریبا من 20,000 ترشل زرو پوری کسان آغی قتل کل وی سوزول یو کس دوست زو سالبان پا اس سور شوی دی و تختی دلی دی دوی پسی شوی دی خو آغا پا خپل خلاصی بانی اللہ قادر کردی دی آغا تی خلاص شویو پا داغ میرو دشتو بانی آغا دا روم مملکت قیسر تزان رو رسو قیسر دیم نصرانی بادشاو دا دن امداد طلب کو چو منگا نصاراو بانی دمر ظلمون اوشو چو شل زر کسان جندی پا اور کی اوسو ظل او دا اللہ دا پارت از منگ امدادو کا قیسر دا روم بادشاو ارتوی چو زمان خستاسو علاقی من دیر لری دے خستاسو پا گاون کی نجاشی د حبشه بادشاہ چې زما والد اغه ته زخط لیکم اغه سره لال شاغه بستا امدادو کی هغه تاسو په دینم دی نصرانی دی خط الیکو قیصر روم د نجاشی حبشه په نوم باندې او دا دوس زو سالبان را روان شو نجاشی ته دا خط کښته چې کله خط را رسیږي د قیصر روم او دا دو زو سالبان پا لاس باندی آغا ورطوی بیغمشا او یا زر فوج تیار کو او پاغی باندی یو اریات نومی کمانڈر آغی پی مشر کو او پا دی فوج کی یو بلم دا ابرحة الاشرم پا نوم باندی یو بل فوجیو ابرحة دا او یا زر فوج روان شو یمن طرف تا اغا زونواز تا پتا اولا گی دلا چه دیخو ما پسی رالل چه ما دا دیو قومیان او دیندار نصارات سزولی دی حمیر قبلی سر مقابلی تروتو دریاب پا غاڑا بانی جنگ شروع شو دغا زونواز شکستو خوڑو فوجیان قتل شو او دو خپل اس سرد سملگرو اوبو طرف تا دریاب طرف تا روان کو دریاب اوبو تے پا کزولو مجبورو کو یو غلوی تے وردن نکو دا آغاز اللہ پا ختم کو ذلیلش دا داغی یمن بانی دا داغی اریات بادشاہی شلا چکم دا نجاشی بادشاہ دا طرف نا دا فوج سرطلیو ابرہ دا پا فوج کیو دا دوارو پا سخبر بانی اختلاف رالی سخلک دا برہ پا دلی تا ادری دل او صد اریاد پا دل شو او جنگ تا یو بل سر تیار شو او برہ اریاد تا اولی کل قاسدی و تا اولی گو چیز قومو نسل جنگو چیز ما دا یو قوم دے دوی با جنگی گی تردی پوری چیو بل ختم کی وی لند فیصلہ بداو کو تروزا و زبر اوزا میدان تا چکم یو قتل شو اگر با خلق خلاص شو چکم باقی شو با باچا شو دا طول و فوجونو با دا جنگ نخلاص شو وی لقد انصف تا اریات و تیتا انصاف خبر کردی دا میدان تراوزا ابرها دا ونی للندو باڑیدار انسانو مانا غخ پسی دیر و خو لندیو او اریات دنگو او وسیم خیست جمال والا انسانو خو ابرها دو کدا کردی وار چی خپل یو غلامی پویا کردو چی زما سر شا تا ادرے گا چکل آریات حملو کی او زعو لگم ام تب از ما انداد کیا دے با ما سر قتلے آریات تلا پتا نوان میدان تشو آریات پہ حملو کللا پتور بانی ردرا تندے ریزا پوزا یو شونڈا اشترم آگے توی چی پوزا شونڈا شلی دلی ابراحت الاشترم بہت زکوی لے کے دو دا اوش لی دل خود مرگ نبچ چی دو گزار کا اشاتن پہ غلام راتاو شو اریاد چکم مشر دا فوجو او یازدارو کسانو آغی او جا ابراهام مشر شو آغا دا طول
فوج او دو کمان پلاس کی آغاو آغستو چی کلا نجاشی تر دی پتا اولا جدلا چی ما کم کس تر خلق لگلیو یمن فتح کرو آغا برہو وجو قسم او خورو چی پا اللہ میرے قسم وی تر آغے پورے بدے نپردم حتی یتا بلادہو و یجز و ناسیتہو چی تر سو پورے میں چلے دری کلیبان اخپی پر دپا خورم اخپی نہیں خی اور در تندیر ویختما پلاس کی نہیں ویستلی تر آغے پورے بزن نکینام در زمان مشر وجرے رے چی کلا ابرہت دا پتہ لگی دلا چی نجائشی بادشاہ والی خدا سے قسم خوڑلے رے خپل ویختی او خوراول او یو تیلے کی دا یمن خاورا دک اکلالا او ورت خطو لکو چی ایوها الملک انما کان اریات عبدوکا و انا عبدوکا اے بادشاہ اریاتم ستام رئی دیو زم ستام رئیم زمان دوالو اختلاف را لے زد زیاد سیاست والا ما قتل کو زو خستام رئیم بل سوکنیما تما پسی ولی رازی ہر چی ستا قسم دی تاویلی دی یمن خاورا بانی وقتیک دم دی یمن خاورا می دل تیلے کی در لگلی پا دیر پاس اختیکی دا اتا ویلی چې دو اختبر او باسم یختمه په خپل کټ کړی پلاس کې اونیس ستا قسم پوره شو نجاشی په خندا شو رضا شو ای بزتر یمن بادشاہ تر سره دوره پوری خدا غد خوشالولو د پارا د یو کنیسه شروع کلا په صنعا مقام کې آغا صنعا مقام کې داس یو عمارت شروع کو چې زنه کلونه پاغه کې مهنتونه کېدل د یمن خلق بټول د سحر د نور د راختلو نو مخ کېل تاذیرو او د نور راختلو سره به کم کس حاضر شوین او دغه لاس به کټکول لاس به ته پرې کول ټول خلق بلی گیاو قسمه قسم غټه قسمه قسم لرګي د بلقیس د هغه عمارتونو لرګي به راوړل داغه نقش غاری به راوړل او دې کې به فټکولا لګولرې یو عظیم عمارت تیار کو چی پا آغا دور که ده دغی ثانی نو نجاشی بادشاہ تی خط اولی گو چی ستا ده پارا ما داسی و زیش جوڑ کرده ده داسی عبادت خانه می جوڑ کرده چی پا دنیا که با داسی چا نئی لیدلی او زمان اراده دارا چی خلق مکی تزیو ده بیت اللہ توافونه که یل تا بنور سوک نزی دل تا برازیو ده دی کور توافونه بکه دا وستا عبادت گئی بادشاہ زان نخوشالاو چکل آغا تا دا خط رسیدلیو دا عرب سو مجاہدینو دا بیت اللہ سمین جوارانو سو فقیران ملنگان پا حد دور کیوی آغوی تا چکل دا دی پتو لگی دل چی ابرہ دا کنیسا دا دی دا پارا جوڑا کڑی دا چی دا بیت اللہ نا خلق را لی آغا پت لالی او دغ امارت کی او طرف تا لال گند تقاضی پا کی اکڑا لی او بیاد آغا زین اخپیوی استر لال مکیتا ابرهه خبر شو چار توی چه دا چاپه کی گندگی کڑی راوی دا چا کڑی راوی دا سی دا دا آغی کور من جورانو کڑی را چه دا بیت اللہ مقابله کی دا عمارت دا دا گندگی لائق دی دا تقاضو لائق دی دا بیت اللہ مقابله دا وی خواه دا زمار کنیسی بیزتی کڑی را او قسمی و خوڑو لیسیرن الالبیت حتی یهدمهو پا اللہ میرے قسمی زمب تر حق پوری چی سو بنا بیت اللہ لوٹی لوٹی کڑے نہیں ما چی کم کنیسا جوڑا کڑے دا غدر بیزتی اکڑلا آغا بیت اللہ وزا لوٹی لوٹی کوم ختموں بے دا خپل فوج سرا دا خپل قوم سرا دا بیت اللہ دورانولو پا ارادہ بانے روان شو چی کلا اشراف الیمن دا یمن سمشران بادشاہ سمشران عزتمن ملکان د زونفر په قیادت کې د تمخې تراوتل چې د سره او جنگي یو د بیت الله دورانولو نه منې کی جنگ شروع شو زونفر قیدی شو قوم شکست خورده شو چې کله ابرهت زونفر پیش شو وجي نو دا زونفر وته یا ایها الملک لا تقتلنی بادشاہ مې وجنا وی ولی فَإِنَّهُ عَسَىٰ يَكُونَ بَقَاءَ مَعَكَ خَيْرًا لَّكَ مِنَ الْقَتْلِ شاید چې زما جون تعالی زما د وجلو نه غورش ما مو وجنا بس هغه حکم کو صبر حلم بکيو ودا اصلاص په لو تعالی یو ځاسې روچت کئ ځان سر به قافله کی ګرځاو
مخت چلال نو دا خصعم قبیلہ دا نفیل ابن حبیب الخصعمی پا قیادت کی دا تراؤوتا لہ شہران او ناحس دو قبیلی وی دا برحسر جنگ شروع کو دغا اب قبیلیم کمزور شلی او دا دوی چی کم مشر و نفیل اغی قیدی کو چی کلا برحت پیش و جی دے مرت ایوہ الملک لا تقتلنی باچا ما موجنا ستا پا لاس کیم امی تڑا شاید زمارا جون تا تا فیدہ در کی مخیط چی لالل نسا نور قبیلی و تراؤو تلی او آغوی ابراحتا اخپل تاعتو اخپل تابیداری پیش کلا چی منگ ستا مملوکان یو منگ ستا غلامان یو او تو خو چی روانی بیت اللہ پس روانی زمان عزا چی کم کور کے دا و کم زی کے را خو تا نو رانی منگ ستا ملگری یو او ای منگ نور سا نشو کولے قائد و قاسد بتالا در کچھ دا مکی لاری رتو خی ابو رعال آغی دا دسر قاسد مقرر کچھ دا مکی دا بیت اللہ لاری و تخایا مغمس مقام تا چکل اور سیدو اغزے کی دغا ابو رعال خود مردار کو داغا قبر ننم پا گٹو ویشت لے کی گی چاچی دا دین دشمنانو تا لار خوزلے وا دا بیت اللہ دورانولو لارے و تاوارو لے ننم داغ قبر خلق پا گٹو لی او بل ابو رعال لدو پا بچو کے اغب پا حرم کے پٹے دو چکلہ و اتلے دے اللہ اغم مردار کرے دے چکلہ داغ مقام ترسید لی پڑاو اکڑے دے اسود ابن مفسود اغل ایسا اسون ورکڑی ورش دا مکی گرد و نواح کی اگورا تلے دے چکم ورشو و تحاما دا مکی پا خواہ کی اغی کیو خان سر ایدل گڑی بیزی سر ایدلی آٹول مالون را روان کل چه پایی که 200 اوخان دا عبد المطلب و دا نبی علیہ السلام دا نیکو آغی را استل ابراحت پیش کل بیا ابراحا حناتت الحمیری مکی تا اولیگو چه ورشا مکہ کی کم مشر دے سید دے سردار دے اغسر ملاوشا ورطو آیا چه زمانگ بادشاہ ابراحا ستاسو سرد جنگ دا پارا ندر آغلے صرف پا دین یت راغلے چھے بیت اللہ و رانول غاڑی کتاسو لار راک للا نستاسو وینو تزما ضرورت نشتا او کچر لار نراکوئی نتاسو با قتل کم بیا بیت اللہ و رانوم وی کاغذر لجواب در کو چھے راشا بیت اللہ و ران کا جنگ نکو نوی داغ مشر بلاس نیولے زان سر راولے او کا جنگ کانو بست تی رازا چھے کلم مکی تا داغا حناتت الحمیری لارے وی سردار دا مکی سوک دے خلقو تاوی عبد المطلب سردار دے آغا سر چی پیش شو وید بادشاہ خبر دارے چی تاسو سر جنگ لزنیم راغلے صرف بیت اللہ و رانولو دا پار راغلیم لار را کوئی که جنگ تا تیاری ہے عبد المطلب ورطوی منگ جنگ نکو وی خچی جنگ نکنو دا بادشاہ حکم دارے چی دے بمارا لاسنیو لراولے بادشاہ تا پیش شا عبد المطلب سرد دو دریو ملگرو نگا روان شو حیران پریشان دے دشمن مخی تا سڑے پیش کی گی چو فوج تا داخلی گی پا داگا ٹیم کی دا زونفر چکم اول قیدی کرے و تڑلے و دلاس اخپونا برہ سر برا روانو دا دا عبد المطلب دوستو آغت خبر اولے گو چی تزما دا پارا سکولے شی پا دا سے حالت کی چی تا وینی چی منگبانے کم حالت دے زونفر و توی ما غنا و رجل اسیر بید ملکین ینتظرو آغا قیدی وستا سیم دادو کی چی دیو دا سی ظالم باچا پلاس کی دی چی دی سارے وجنی ہے ما خام وجنی زب استا سیم دادو کم خو صرف دم ردا چی دا ابراہا دا اتیانو چی کم مشر دے انیس نومی دے آغا زما دوست دے زب آغا انیس تا دا استاز اولیگم چی ابراہا تا استاز شفارسو کی استا خبرو منی زونفر قیدیو تڑلے قاسد یو لیگو خپل دوست انیس تا چا عبد المطلب دا مکی سردار دے پا خلکو لپا سختو کی ڈوڑی ورکی دا غرونو سرونو تا وحوشو تیورو تا درندگانو لڈوڑی وڑی ادا یو عزتمن انسان دے دا مکی مشر دے ابراہ تا دا پا بارا کی شفارسو کی جرد خبرو منی انیس وی بلکل ستا پا ما بانے حق دے لال ابراحت وی جناب ستاپو دروازه بانی
نمکی سردار ولال دے چې په قحطونو په سختو کې خلکو له خوراکونو ورکی د غرونو سر ته مرغول خوراک شیږي. عزتمن انسان دے ستا دروازه کې ولال دے خبره ومانه درخواست پیش کی ورای والا چې کله ابرهه ناس ته په خپل تخت باندې عبدالمطلب راخکاره شو دومره باروب او با حسن انسانو چې ابرهه په خپل تخت نشو کېناستلې وی کوي دې راخی جو منو خلک به چې ځان سره بل بادشاہ کېناو او دا نشم کولې چې د ښکته ناسي په خپل راکوشو په ځمکه د سره قائم باندې دیم کې ناس او غم کې ناس. ترجمان ته وی د دنه تاسو کده سوالی عبدالمطلب نه ترجمان تاسو کې چې ابرهه وي ته سوای عبدالمطلب ورته وی چې ته هم مالونه تستا فوجي اسود ابن مفسود راوستي او پاغه مالونه کې زما 200 اوخان راوستي زدا درخواست پیش کوم چې زما اوخان ماته پرېدا. چې کله هغه ترجمان ابرهه ته دا خبر او کړلا ابرهه ترجمان ته وی چې د ته وایا چې ته ما ته ډېر عظیم انسان ښکارا کېدلې او ستایل داس پک خبره چې ما ته خپل مال پرېدا دا الله ر کور وانورو پسې زروانی يم ستاسو یو دینی عبادتګاه پسې روان يم داغه شفارس نه کې او د خپل مالونو شفارس کې. چکره ترجمان عبدالمطلب ته دا خبر او کړلا چې بادشاہ دا وایي چې د خپل مال ته پوس کې د بیت الله شفارس نه کې عبدالمطلب ته عجیب جمله وایي و انی انا رب الابل و ان للبیت ربا سیمنعه. بادشاہ زد او خان او مالکم د خپل او خان ته پوس کوم ځکه زه مالک مو دغه مملوک دی او د دې کور چې کم پسې ترا روان شوي ان للبیت ربا سیمنعه د دې کور یو مالک شته زه د خپل خانو ته پوس کوم د کور مالک بستان د خپل کور ته پوسو کی وې د تو خان پرې دی رد د رب زمانه ته پوسو کی. روان شو ابراهام عبدالمطلب دی خو را لې خپل قوم ته وای د غرونو سرونو ته خېږي اور دې مقابله مونږ نشو کولې اور آله د بیت الله پر دې اونې ولې اللهم ان العبد يمنع رحله فمنار حالك لا يغلبن صليبهم ومحال مقدون محالك. الله انسان چې دی هغه خپل ورشونه خلق شړي منه کوي الله تر خپل کور حفاظت وکي جديد دشمنان تبا کې ان كنت تاركهم وقبلتنا فامر ما بدالك اذن و دام اشعارم ذکر کړی دي یا رب فهمنا عنهم وحماك یا رب لا ارجلهم سواك اے الله ستانه سوا د دوی لپاره زموږ بل څه زیاده فریاد نشتا الله د دوی نه خپل دین ورشو په خپل فضل او کرم باندې بچی ابرهه په خپل زد باندې دغه شان روانو چې کم د هتیانو مشر داغی محمود نومو مشر هتی هغه به پاساو او مکی طرف ته به روانو نو هغه با الان کې دین مخ کې نوفیل ابن حبیب هغه را لې دی اتیته په غوږ کې ویل ابرک محمود ورج راشدن من حيث اتیتا محمود په خپل زیبانه کې نه پانسه او که پاسې نو هغه طرف تلار شاه رقم طرف نه چراغلی او تد الله په کلی کې د الله په کور بلد حرم کې هغه اتی په زیبانه کې ناستو زنجیرونه به ورته اونیول او وهلو وهلو پستړی شو